Assalamu alaikum, dear viewers and dear listeners. Welcome back to my YouTube channel, Knowledge Catalyst. Chapter Inheritance dam start ko, inshallah. Matrix students das use ho. School ki chikam de da chapter details sara mi alta kade de. लेकिन some students das use चिनागुई नशेव बल FSC NMDCAT da para hum देर ज़ियाद ज़रूरी दे. को inheritance या genetics की start की दा यवसो terminologies दे दा देर ज़ियाद important दे. kita pa inheritance, pa heredity, pa variation, pa gene, pa genetics, type of genetics, types of inheritance pa dee د مخکې نه clear وي نو هر څه به درته آسان وي. یاد لرئ که چېرته تاسو د 8 یا 7 پورې چې کوم ساینس دی هغه راوچت کوئ نو تاسو ته به د انهریټنس او د هیریډي ترمنځ د څه ډفرنس معلوم نه شي. همداسې ده خو څه ډفرنس دی کې شته دی لږ لږ یو بل سینونیم الفاظ مترادف کې راتلی شي. خو بیا هم ما تاسو دپاره نوټ کړي دي چې هیریډیټي څه شی دی. بیسیکلي بوک کې خو نشته خو دا پکار ده چې موږ وپېژنو چې هیریډیټي څه شی دی. نو هیریډیټي د پاسینګ آف ټریټس فرام پیرنټس ټو آفسپرینګ. یاد لرئ د پیرنټس نه د مور او پلار نه د والدین نه بچو ته د پیرنټس نه بچو ته خصوصیات یا ټریټس مخکې ته به راځي زموږ مین د الله موږ به کرکټر وایو په هر کرکټر کې دنده ټریټس وي. نو که ټریټ وایي او که کرکټر وایي لکه د پاسینګ آف ټریټس یا د پاسینګ آف کرکټرز د پاسینګ آف کرکټرز فرام پیرنټس پیرنټس وایي مور او پلار ته لکه لیټ سي دا زموږ سره میل دی او دا فیمیل دی. د پیرنټس نه آفسپرینګ ته بچو ته د خصوصیات منتقل کېدو ته وایي هیریډیټي ورته وایي یا که ټریټ وایي او که کرکټر وایي. انهریټنس هم داسې دی د ټرانسمیشن یا د ټرانسفر آف جینیټک انفارمیشن. کوم جینیټک انفارمیشن دی کروموسوم دی ډي ان اے دی جینیټک مټیریل د پیرنټس نه چې کوم دی آفسپرینګ ته دا منتقل کېږي دې ته وایي انهریټنس. اوس تاسو به لیدلي چې سم بچي داسې وي سم آفسپرینګ داسې وي چې هغه هوبهو خپل مور او پلار ته تلي یا د چا سترګې د مور سره یو شان دي د چا غوږونه د چا هیر کلر هر خصوصیات مور او پلار ته تلي. دې ته وایي بیسیکلي انهریټنس یا هیریډیټي. خو تاسو به ووینئ چې د مور او پلار ځینې بچي داسې وي چې هغه بچي هم د یو بل نه بدل وي او ایون دا چې د مور او پلار نه بدل وي. دغه ډفرنس ته د سیم سپیشي امانګ انډیویجولز اینډ سپیشیزو د انډیویجول د افرادو ترمنځ او د سپیشیز ترمنځ چې دا کم ډفرنس دی دې ته وایي ویریشن. لکه دا خو نه وي چې 100% یو بچی مور ته تللی یا پلار ته څه ډفرنس وي څه فرق وي دغه فرق ته وایي ویریشن. داسې هم کېدی شي چې ټوینز وي ټوینزو د مور نه چې کوم د یو ټایم باندې پیدا شوي دوه بچي وي هغې کې هم فرق کېدی شي دغه ډفرنس ته ویریشن وایي. اوس جینیټکس څه شي ته وایي جینیټکس څه شی دی د چپټر نیم بیسیکلي جینیټکس دی خو دا یو څو ټرمینالوجي ډېر زیات ضروري دي. جینیټکس تعریف آسان مونږ داسې کولی شو چې د سټډي آف جین. شاباش جوانو وټ از جینیټکس د سټډي آف جین is called genetics. د جین مطالعې ته جینیټکس وایي یا د سټډي آف inheritance the study of inheritance heredity and variation is called genetics. مطلب څه شو جینیټکس دا یو براډ ټرم دی په بایولوژي کې یو د ساینس یو غټ برانچ دی چې په کوم کې موږ دا وایو چې سم بچي داسې وي ځینې دا د مور او پلار ایګزیکټ کاپي وي ځینې بدل وي د یو بل نه دې ته جینیټکس وایي یا د جین سټډي ته جینیټکس وایي. اوس جین څه شی دی جین دا زموږ سره څه څیز دی نو جین یاد لرئ دا زموږ سره ستاسو په میټرک یا اف اس سی بوک کې ډېر اسان ډیفینیشن شوی دی چې دا زموږ سره د ډي ان اے یو سیګمنټ دی. ا سیګمنټ اف ډي ان اے
which is consist of nucleotide. Gene session that the DNA your segment your tukulada your part. Gene does among Sarah the DNA your segment ya your part ya your tukulada. कि पागे की जमुन सरा न्यूक्लियोटाइड मौजूद थी उस न्यूक्लियोटाइड से शेयर न्यूक्लियोटाइड दा जमा सरा द न्यूक्लिक एसिड बिल्डिंग ब्लॉक दे building block of nucleic acid is called nucleotide. उस nucleic acid से शेयर nucleic acid या जमा सर DNA दा deoxyribonucleic acid या RNA दा ribonucleic acid DNA या RNA दा nucleotide ना मौजूद जोड़ शवी nucleotide دا زمون سره nucleic acid جوړي څنګه چې موږ وایو امینو اسید رايوځي شي پروتین جوړي مانوسیکراید ګلوکوز رايوځي شي دا زمون سره کاربوهایډریټ جوړي همدغه رنګ چې کله زمون سره دا nucleic acid nucleotide nucleic acid جوړوي اوسو جین چرته chromosome theory of inheritance second year FSC book کې بتا سو ویلي chromosome theory of inheritance وایي چې جین دا زموږ سره جین are located یو څو statement دي داغه genes are located on chromosome دا زما سره یو chromosome دی په دې د پاسه زما سره genes دي شاباش جوانو دا زما سره genes دي جین څه کار کوي جین کار دا دی چې دا زما سره کریکټر یا ټریټ کنټرولوي خصوصیات منتقل کوي اوس دا که خیال مو کړی داسې دا کروموسوم داسې دی سره شارټ کروموسوم هم ډیفاین کړو کروموسوم دا په یو دوه آرمز یعنې بازوګانو باندې مشتمل یو دا سیټ دی یو دا دی د ایچ آرم ته چې کوم دی د کروموسوم کروماټیډ وایي شاباش دې ته کروماټیډ وایي اوس دا دواړه کروماټیډ د یو بل سره په یو پوینټ کنیکټ دي که نه دې پوینټ ته نوم وایي شاباش اکثر MCQs کې راځي سنټرومیر یا بل نوم ورته څه وایي کاینیټوکور ورته هم وایي په دې د پاسه کروموسوم جین اوس جین چې به د کروموسوم دي چې په کم ځای دي دغه ته لوکس یا لوسای وایي که نه د پوزیشن آف جین ان کروموسوم دا په KMUCAT کې راغلی KMUCAT 023 2023 کم مخکینی ساري KMUCAT مونږ چې کم ټیسټ ورکوو په هغې کې راغلی نو هغې ته لوکس وایي یا لوسای لوکس څه ته وایي دا د جین پوزیشن آف جین اپان کروموسوم یا آن کروموسوم اوسو جینیټکس کې به مونږ جین وایو فردر په ډیټیل سره کروموسوم تیوري اف انهریټنس یو ټاپک به وایو شارټ چې تاسو هم نه بور کیږئ او مونږ ته هم اسانتیاوې اوسو زموږ سره د جینیټکس مختلف قسمونه دي شاباش ستاسو بکس کې خو نشته FSC کې هم نشته او چا سره بلوچستان بک وي هغوی لږ سټډي کړي دي جینیټکس بیسیکلی ډېر ټایپس دي خو په براډر کیټګري کې زموږ سره مونږ یې تقسیمو درې کیټګري سته یو ته وایي جوانو کلاسیکل جینیټکس بل ته څه وایي بل ته زموږ سره وایي جوانو پاپولیشن جینیټکس کلاسیکل جینیټکس پاپولیشن جینیټکس شاباش کلاسیکل جینیټکس ته مینډیلین جینیټکس هم وایي مینډیلین جینیټکس هم وایي مینډیلین جینیټکس ورته ولې وایي ځکه دا زموږ سره پخوانی جینیټکس دی د منډل د وختو چې کوم جینیټکس دی په دې کې منډل لاز وایو مانو هایبریډ کراس ډای هایبریډ کراسز به په دې کې وایو پاپولیشن جینیټکس کې به مونږ جین پول وایو بل زموږ سره قسم دی د جینیټکس مالیکولر جینیټکس شاباش جوانو ډېر امپارټنټ دی مالیکولر جینیټکس کې به مونږ څه وایو کروموسوم اینډ DNA وایو کروموسوم اینډ DNA دا به مونږ په څه کې وایو مالیکولر جینیټکس کې اوس کروموسوم د څه نه جوړ دی د DNA او هیسټون پروټین نه سټرکچر اف کروموسوم
دا بل ویډیو کې موږ وایو ډیټیل ټاپک دی چې کروموسوم ته کروموسوم ولې وایي، چا ورته ویلی او څنګه دا چېرته موجود دي. لکه زموږ په باډي کې څومره کروموسوم دي جوان؟ 46 کروموسوم زموږ په باډي کې 46 کروموسوم کې زموږ سره چې کوم دوه دي دې ته 6 کروموسوم وایي، دا باقي 44 ته اټوسوم وایي. په دې 46 کې 23 زموږ سره دا د میل نه راځي، د پلار نه، او 23 د فیمیل نه د مور نه راځي. نو ما دا چې کوم دی 23 جمع 23 46 شو. دا هپلاید سیل هپلاید ان مطلب دا موږ سمال ان سره هپلاید، دا هم هپلاید، او دا شو ډپلاید 2n شو. ان زموږ سره دا 23 دی، نو 2 ملټیپلاید بای 23 equal to 23 دونه 46. دا شو کنه. هر یو ارګانیزم کې کروموسوم نمبر ډیفرنٹ وي. لکه فار ایگزامپل زه واخلم زما سره کروموسومو تعداد په پوټیټو کې په آلو کې 48 دي، دغه رنګ زما سره په شادو کې 48 دي، دغه رنګ په غنم کې په ویټ کې 42 دي. شاباش جوانو، هم دغه رنګ زموږ استاد سره پیجن په کوتره کې 80 کروموسوم دي. دغه شان په ډراسوپیلا کې ځان سره لیکي، په ډراسوپیلا پوره نوم یې دی ډراسوپیلا میلانوګسټر، په دې کې 8 کروموسومز دي. مختلف انیملز به تاسو وایي فراګ شو، فراګ 15 ده، دې کې زموږ سره 26 کروموسوم دي. هر یو کې د کروموسومو تعداد دا ډیفرنٹ وي. همدغه رنګې د جینیټکس قسمونه شو، د انهریټنس هم ټایپس دي، تاسو ځان سره ولیکئ. دا زموږ سره پولیجنیک انهریټنس انشاءالله ډیټیل سره به وایو. بل زموږ سره ایکس لینک انهریټنس، ایکس لینک ډامیننٹ، ایکس لینک ریسیسیو، وائی لینک انهریټنس، وائی لینک ډامیننٹ، وائی لینک ریسیسیو. دا ټول به انشاءالله موږ په دې کې ډیټیل اپلوډ کوو. نن موږ څه وویلو؟ موږ وی جینیټکس څه شی دی؟ واټ از جینیټکس؟ آسان، د سټډي آف جین، a branch of science in which we study gene، دې ته جینیټکس وایي. بل موږ ووایو کروموسوم، بل هم شارټ کټ ډي ان اے ډیفاین کو. همدغه رنګې د دې سره موږ سم شارټ ټرمینالوجیز اپلوډ کو. نیکسٹ ویډیو پورې ما